مات شي يغلي ورمضي سرع حيوان سميع بصير غوزي هغې ورته کوي د هغې په پوست کې چېرې کړکۍ چا لیدلی ده بېزیره پوست ده بیا سپینې اوبه دي په مابین کې زیړ دي په دا بنده کوټه کې دننه تصرف کوي چې کله د هګۍ ماته شي چرګوړی ته راوځي سترګې بیا لري مشوکه هم لري پښې هم لري اواز هم کوي منډه هم کوي دا څوک کوي حضرت سیدنا امام ابو حنیفه رحمه الله نه چا پرېږدنه وکړه د الله تعالی په وجود باندې د دې ډول ماته یو عقلي دلیل ویایي او دې زه د یوې خبرې نه اورېدلې بېخي ستونزمن یم زه نه یم خلاصه خبره ده څه دې اورېدلې ما اورېدلې چې یو لویه کښتۍ نو تاسو په کښتۍ دلته ډېرې لیدلې چې دا ډکېږي هم خپله روانېږي هم خپله بیا هلته تقسیم دې معلوم په ځای ځای باندې خپله کوي یو کلي پاګلې لیونی دا عقل مني چې کښتۍ د ډکېږي هم خپله روانېږي هم خپله او هلته د دا تقسیم هم په خپله کوي نو ټول ټولې بیا کړه چې یوه کښتۍ په خپله نشي چلېدی دا دومره نظام د دنیا دا په خپله چلېدی شي تاسو خو لږ عقل ځکه مفلوج ده چې په عقل باندې ګام ورته وکړه عقل صفانه ده دا هر جومات کې دایمي جنترۍ لګېدلې دا هر جومات کې دایمي جنترۍ لګېدلې تاسو دغه دایمي جنترۍ نظام ته وګورئ نن په کوم تاریخ میاشت په کومو ملت راوخته 1000 کاله مخکې په دغه تاریخ په دغه ملت راختلې وه 1000 کاله وروسته به په دغه تاریخ په دغه ملت راخېږي د زرګونو کلونو نظام په یو ترتیب روان دی یو سکند نه مخکې کېږي نه شاته کېږي دا څوک چلوي دا خو علماو چې عقلونه لري وکړي ما اصلي دا غفل کوچای ما ماله چې په کفر علم کې هم څوک نه ده خلاص یو کوچې ته چا وویلې د الله تعالی په وجود ماته یو عقلي دلیل ویایي دکتور سبحان الله چې په یو بیابان کې د اوښ کچه څوک وویني دستي په دې پوهېږي چې په دغه لار اوښ تېر شوی ده دا کچه خپله نه ده پیدا چې په یو لار کې د قدم اثر وویني دستي په دا پوهېږي چې په دغه لار څوک تېر شوي دي یو پل په مځکه کې خپله نه جوړېږي یوه کچه خپله نه پیدا کېږي دا اسمان مځکه دا غرونه دریابونه دا زرګونه کائنات په خپله پیدا کېږي نو په ایمان په تاریخات کې مکلف ده ایمان دا ځای مطلب که چې په تاریخات کې دی معذور هلته هم په ایمان مکلف یې په دار د اسلام کې صرف په پاکستان کې رجسټر شده مدرسې څو زره دي د علماو تعداد څومره لکونو ته رسېږي چیرې کوم عالم د تاسې د مصارف په فکرنه فیس غونډی ده چیرې غټه در باندې ویلې ده تا ته یوه مسله چې در وښیي یوه مسله چې عمل به وکړې په دنیا کې هم په کامیاب یې په قبر کې هم په کامیاب یې په قیامت په ورځ 500 کاله هم په کامیاب یې جنت ابدي زندګي کې په کامیاب ده خو ته دومره احسان نه ده در باندې بار کړی بلکې د ځان لپاره سعادت پورې چې د ما په واسطه خدای پاک دین خلکو ته ورسوي خو تا ته چې جدي د مدرسې والا درشي د زکات شی ورکوي ولیانې به هم چاته وویلې چې موږ یو کلیوال ته څه طالبي کړې بیا د امارت په وخت کې چې امارت سقوط وکړو طالبي پاتې شوه دوبۍ کې د اوسګیره مخې نو ډېر ټوکې ده چې دلته راشي بیا دا زکاتونه ډېر ورکوي خو ورو پوښتنه کوي عجب فکر نه ورسره خپل قوم کې د هغه ویو ته چې دا کور مسکین ده یا کور ته غوړي ورولېږي یا کور ته اوړه ورولېږي بیا دغه نه چې یو څوک دې ماته یوازې راځي ځان پرې محتاج کوي نه چې چیرې طالب مانا ویني تیارې په وجود کې روپۍ په کلمه شي کې دا پټې په لاس کې روپۍ ورکړي نو ده ویلې چې مخکې خو په مسکینان وو پلار یې مړ ده مور یې سپین سرې ده وایي هغه چا خبره کړې وه چې دی خو داسې روپۍ ویشي چې راشي دوبۍ نه هر وارې داسې روپۍ ویشي نو خامخا انسان ده یا داسې فکر پیدا د وایي کور ته چې ورغلم مشکلات کوي چې ټول عمر مسافر یې مسافري دی نږدې بچیان دي هغه به سبا چېرته چې دی پیدا کړي په خلک ورسي وایي ما ورته ویلې مورې خفه کېږم قسم ده که مې ورته یې خپله ورته کړي وایي څه ته ورته یې وکړې وایي
موازین په ناظرین په یو بل باندې لاس باندې به درته درېږي ګیر به تار خېږي لمونځ به ته نه کوې بل عیب په خدا کې موجود دي هغه عزتمن انسان به درې وارې درځي دفتر ته درې وارې به درځي کور ته دروازه به درته کوي بیا به د مدرسې ټول ضرورت درته بیانوي ته خو سترګې نه لرې چې مدرسه کې ضرورت ده بله ورځ په یو ځای کې په جلسه کې چا ته مخ ور واړوه مالکه په کور کې څو کسان دي د اسیدویو جلسه وه ځای وکړي وایي 15 نفره ما دې څومره خرچه کړه وایي 15 نفره لګیا یې ته د 15 نفرو خرچه نه پوره کېږي پرکه صاحب دا مدرسه کې څو طالبان دي 180 تا 15 نفره خرچه نشي پوره کولی د معتمین سره 180 دي 200 دي 200 دي 300 دي 500 دي چې زیاتېږي دا ملایم څه دي په دا روپۍ دا ملایم څه دي په دا روپۍ ته څه کوې تا د خدای ووایي چې ته نه پوهېږې څه به کوي یو سړی وایي په جنکۍ مین و نو تل په دا جنکۍ پسې تاوېده اخر جنکۍ پام شوی ده چې تا به څه کوي ما ته ګرته لګي سړي ته ویلي دي ته څه غواړې چې سهار راشي ما پسې لګیا یې ورته ویل تا د خدای وایي ته نه پوهېږې اوس نو تاسو خدای وایي تاسو نه پوهېږئ په دې باندې چې دا مدرسه خرچه غواړي دا جومات جوړېدل خرچه غواړي دا مدرسه چلول خرچه غواړي دا کورونه کوټې جوړول خرچه غواړي دا لنګر خرچه غواړي دا د استادانو تنخواه خرچه غواړي کوم محتمل د خپل ذات د کورنۍ لپاره مدرسه جوړه ده شته داسې محتمل چې خپل بچیانو ته یې مدرسه جوړوي پردي بچیان نه وي جوړوي د تا د زوی لپاره نن دلته دا فارغه کېږي چې دا دستربندۍ کې دا ظاهره ته مثال درکړم دا نن چې فارغه کېږي دلته خلیفه صاحب تا زوی یا ورور یا تربور یا فریدون شته کې ما سره 212 نفر الحمدلله سره دوره کې فارغ شوه یو چې ما د پروژې زوی و د پروژې زوی نو اول په موږ باندې ایمان فرض ده بعلم ولاکه مسلمان شي چې ایمان باندې خبر نه ده رسول پېژني نو څنګه به مسلمان شي د دوم د عمل د چې څه زده کړه عمل وکړي بیا عذر د چا نشته بیا خدای په داسې نظام کې موږ پیدا کړي یو دلته په لمانځه به موږ پایبندي نشته په روژه به موږ پایبندي نشته په زکات نشته په حج نشته په عمره نشته په صدقاتو نشته په کوم نیک عمل باندې موږ باندې حکومت پایبندي کړي شته بیا خدای په څه عذر کړو دریم شی اخلاص چې اخلاص دی ایمان چې بې اخلاص وي منافقت ورته وي چې بې اخلاص وي منافقت ورته وي کفر د ایمان نه ده عمل چې بې اخلاص وي ریا ورته وي شرک خفي ده الله ته قبول نه ده څوک چې د الله د ملاقات امید لري فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا چې ته به شرک نه شرک خفي وي یا کریم راته خلکو ته ځان نه کړي چې دغه درې شیان دي جمع شوي ایمان علم عمل اخلاص مسلمان کامل نشي کړی جوړېدی په افسوس دا ده چې ما درته ویلي چې موږ یو جلسو انتهایي دی داسې ابتدایي اوس که غږېږو اوږدېږي خبره که غږېږو اوږدېږي خبره که نه یې دین منحصر په اخلاص کې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خدای پاک جوامع الکلم ورکړي دي د یوه جمله ټول دین ته ورغلی باقي احادیث په داسې دي چې څوک یې په دغه درېیو احادیثو عمل وشي دا لکه په ټول دین عمل خو یو حدیث په باره کې په داسې راغلی چې که په دا یو حدیث څوک عمل وکړي دا په ټول دین عمل
فدغه کې بیا کو تعقیق کو د دغه حدیث بیا دا ټول دین خو دغه حدیث ته راغی د دغه حدیث بیا په اوله جمله چې عمل راغی په ټول دین د اخلاص د چا سره دین دا چې د الله سره مخلص وي دا په ټول دین انبیاء د چا طرف نه موږ ته مامور دي کتابونه د چا طرف نه راغلي دي د ایمو ادعا خبره چا څوک موږ ته کوي ادعا مسلمانانو ته د شفقت خبره څوک موږ سره کوي چې دیوه الله سره مخلص وي دیوه الله بس خبره ده خو د الله سره اخلاص چې وي اصل یو مخلص وي دغه یو ټکي کې دا د سبب دی هغه طالبان چې 12 کاله تعلیمي کې تیر وي وروسته بیا حدیث باندې کېږي نو په یو ورځ یو ورته څه پیږي چې ټول عمر په دکانداري کې دي هغه ورته حدیث ورته تشریح کوه 12 کاله د تعلیمي کې تیر وي بیا د حدیث په حساب لږ کېږي لږ اول د الله تعالی سره اخلاص دا ده لږ دې په دغه کې ذکر کوم چې ایمان فریضه هر شی نه چې په الله تعالی ورته ایمان راوړي چې لایق نشان دې تاسو آسان تعبیر دا به عقیده وي چې خدای متعال نه په ذات کې شریک لري نه په صفات خاصه کې شریک لري نه په دین کې شریک لري نه شرک په شرع کې شریک بل قانون ساز نشته نه په ذات کې نه په صفات کې نه په دین کې دا د الله دی دا به عقیده وي چې خدای پاک د ټول عیبونه پاک نه جسم لري نه مکان لري نه ښځه لري نه اولاد لري نه زمان باندې تېرېږي نه ابتدا لري نه انتها لري نه مرګ لري چې څومره بشري صفات دي د مخلوقو صفات دي د ټولو نه خبره او پاک د ټولو عیبونه پاک او د ټولو کمال چې څومره صفات دي په یو ټولو باندې دی متصف ده د ټولو کمالاتو چې کم ده د ټولو عیبونه پاک ده اوس په کمالاتو کې یو خبره وکړم څه وکړم لمونځ رانه خرابېږي ما دا باندې تاوان وي چې څو ولا ما اخر ته کې او بیا کې ما راته دومره کې چې هغه ابسم کې دی نو د الله په صفاتو کې چې د نبي کریم په صفاتو وجود ایمان دي کمال یو د صفاتو د جملې نه لیدل دي راکړه دې د ذکر کوم الله تعالی نه پاسمانو په ځکه هوا دریابو کې چیرې هم چې مخلوق موجود ده یو ځای کې پټېدلی شي او د موږ باندې دې لرې ده چې یو د بل نه محجوب کېږي موږ اوس د دیوالونه دې باندې شی نه وي سترګو پورې مې دلته نږدې پرده وي نو دا ځای چې نه وي چې هېڅ حاجب هم نه وي دیوال هم نه وي غر هم نه وي یو شی هم نه وي سترګې کې بشري طاقت دومره کمزوری دی چې ډېر خوب مثل وکړي دا سترګې یو میله پورې د ځای وي نورې ځای کې د دغې وړې هم نه وینې بشري طاقت ده چې مخ ته سړی ناست دی چې اوس جیب زه نه وی ناست هلته یې لاندې ناست دی دا د مخ سړی به زه لیدم هغې شا به نه لیدم ما به دا د مخ خلک لیده هغې شا به مې نه لیده خو رب کریم ټوله دنیا او ما فیها هر څه ټول په یو وار باندې ویني شپه او ورځ وچه دریا پټه ښکاره ده تر ټول برابر په تکه توره شپه کې د کوهي په بیخ کې چې دا کړکۍ میګرتون روان وي تک تور شپه هم توره کوهی هم تور میګرتون د دغه تور میګرتانه په پښه کې دننه ماسته وي دا خاص یو د کوهي لپاره داسې یو مثال کولی شوی ده چې خو موږ عمل ته د دغه ځای چې دي
څو پکې دغه ځای سړي ته راځي چې سړي به همیش دا استحصال وي دا به صورت وي چې الله دې ما سره دا الله معین قادر وي ولا د احسان مقام لکه الله تعالی چې په سترګو باندې وي داسې مقام به پیدا کېږي د اورېدلو یو دوه مثال ټول ډېر نه پوهېږم خبره موږ چې اورو بیا یو سړی چې غږېږي اوري که دوه لګیا شو بیا خبره سم نه شو فهمولی نږدې اورېدل نه شو اورېدلی خو رب کریم چې په دا دنیا کې څومره مخلوقات پیدا دي چې ټول انسانان هم لګیا چې په یو وار غږېږي ټول مرغان هم اوازونه شروع کړي ملخان هم شروع کړي حیوانات هم رامبوړې شروع کړي چې څومره د غږ شیطانان دي ټول په یو وار لګیا شي دا د ټولو په یو وار باندې خبره غږ داسې اوري لکه چې د یو انسان تر دغه نه ښه دا دنیا مسایل دي ګوره دنیا ترقي دا ختمه نه شو بجلی شته او نه شته سپیکر شته او نه شته دا چې دنیا غټ وطنان ځان ته ویایي قدرت ځان ته ویایي نن په یو خدای او وګای مسلط کړی ده یو وګای ده چې دا دنیا اسمان ته ځان ته خطرې پوري په خپل کور کې باندې شکر د وزیر اعظم باندې شو دی نه د ښځې هم باندې شو دی نو الله تعالی د ټولو کائناتو اواز په یو وار شروع شي ټول په یو وار اوري موږ په دا غږېدا کې څومره فرق ده په غیبت لګیا یو ګناه کبیره دروغ ویل ګناه کبیره نمیمت و شیطانت کو ګناه کبیره سخریه په مسلمان باندې کو ګناه کبیره دا چې په ډېر ګناه سوا په دغه غږېدا دا ټولې کې ولې خو لکه د دغه صفت یې الله نه چې راغلي چې الله د ما خبرې کوي چې وایي نو دا ایمان وي دا عقیده وي چې الله د ما دروغ اوري د ما غیبت اوري د ما شیطانت اوري د ما قضا او قدرت اوري چې دا هر څه اوري دی ولې دریم غټ صفت بیا یو بل د قدرت دی الله د موږ د هر مخلوق قدرت د ده د طاقت په اساس هغه هم قسم موانع لري لکه ما درته ویلو چې دا اوس یو ورګې مشکل نه شو نیولی دا غټ قدرتمن ملکونه خو الله تعالی د عرش د طرفه څخه چا پیدا دي دا ټوله دنیا او واقعات چا پیدا دي هغه خالق ذات پیدا دي بیا ټول په کلمه د کون پناه کوی شي ختموی شي که نه خو هر څه قادر ده که نه ما او تاسې چې ژوند راکړی په ده قادر ده بې اټمه چې اوس په دغه ځای څوک ورځوي خدای مو دې وساتي چې الله اراده وکړي اوس ټول په دغه یوه ځای په جومات په ځکه نه ایستلی شي که نه قادر ده که نه د دنیا د غټ طاقت والا نه به وتښتې مفرور بشي پټ بشي واسطې به پیدا کړي قسمه قسم حالې استعمالېږي خو د الله د قدرت نه رب کریم موږ پوه کوي دا ځکه اسمان په منې چې دا د الله دی دغه ځای کې سلطنت الله ده که دې ورته رسېږي دلته ووغه